السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو دوه ډېر د خوشحالۍ خبرونه درکړم. که موږ وګورو، دغه یو خبر به د ټي ټوینټي ورلډ کپ په هکله یو نوی خبر راغلی ده، او همدغسې د افغانستان او د زیمبابوې چې کوم راتلونکی سیریز ده، د دغه په هکله به هم زه تاسو ته یو ښه خبر درکړم. او دې نه علاوه د افغانستان او سریلانکا سیریز بعضې ملګري یادي، نو هغې په هکله به هم زه تاسو ته یو مهم خبر درکړم. نو کوم ملګری هم چې په چینل کې نوي راځي، ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کوي. نو دوستان، اول خو دغه ټي ټوینټي ورلډ کپ په هکله یو نوی خبر راغلی ده. لکه څنګه چې موږ وګورو، مخکې آسټرالیا دغه غوښتل چې، یعنې دوی وایي چې دغه ټي ټوینټي ورلډ کپ موږ بل کار ته ترسره کړو، ځکه که موږ وګورو دوی هم ډارېدل، یعنې خلک رانشي. اوس دغه حالت یې ډېر زیات ښه شوی ده، او د نورو ملکونو لکه انګلینډ غوندې ملکې همدغسې، یا سپین، دغه ملکونه چې کوم دي د خارجي، دغه حالت اوس ښه شوی ده، یعنې نوي دومره کیسونه ورته نه راځي. او بل خواته اوس آسټرالیا دا خبره کړې ده چې موږ تیار یو که آی سي سي موږ ته شل اوریزه ورلډ کپ راکړي، خو موږ یې ترسره کوو، خو موږ غواړو چې خلک هم، یعنې میدانو ته را پرېږدو. مخکې به که 1.5 زره کسان په میدان کې جایېدل، اوس دوی وایي یعنې موږ به صرف 10 زره کسانو ته اجازه ورکوو چې میدان کې دغه لوبې وګوري. او بل خواته د آسټرالیا بعضې لوبغاړو هم د آی سي سي دغه فیصله چې جولای میاشت کې دوی، یعنې دوی جولای میاشت کې به د شل اوریزه ورلډ کپ فیصله کېږي، دغه یعنې ډېره خوښه کړله چې آی سي سي ډېره ښه فیصله وکړله، ځکه که موږ وګورو دوی وایي حالت یو ورځ تر بلې نه ښه کېدونکی ده. او همدغسې موږ بیا کولی شو چې دغه ټي ټوینټي ورلډ کپ ترسره کړو. دا یو ډېر ښه خبر ده. مخکې آسټرالیا د نخرې کولې، اوس دوی هم تیار شوي دي چې شل اوریزه ورلډ کپ ترسره کړي. دې نه علاوه زیمبابې یو بل نوی خبر ورکړی ده چې موږ تیار یو افغانستان سره په جولای میاشت کې، یعنې دغه 55 اوریزې لوبې ترسره کړو. دوی وایي چې اګست میاشت کې موږ بیا آسټرالیا سره شل اوریزې لوبې ترسره کوو، خو دغه جولای میاشت اوس جون ده، دغه راتلونکي جولای میاشت، یعنې موږ سره وخت داسې 15 شل اوریزې لوبې افغانستان سره ترسره کړو. خو په دغه شرط باندې دوی وایي موږ یې ترسره کوو چې افغانستان لوبغاړي به موږ هلته 15 ورځې کرنتین کوو، هغې نه وروسته به موږ بیا دوی سره زیمبابوې ته به اجازه ورکوو چې راشي او هلته موږ سره بیا لوبې ترسره کړي. خو د دې په هکله اوس که موږ افغانستان کرکټ بورډ وګورو، اوس پورې کوم خبر نه ده ورکړی، خو هغلته زیمبابوې تیار ده. هغوی وایي چې موږ تیار یو افغانستان سره په دغه شرط باندې لوبې ترسره کړو چې دوی 15 ورځې کرنتین کوو، او بل خواته موږ ته به خپل دولت هم اجازه راکړي، او که خیر بیا به موږ دوی سره دغه شل اوریزې لوبې ترسره کړو. دغه هم یو ډېر ښه خبر ده. اوس باید افغانستان زر تر زره سره تمرینات شروع کړي دي، نو زر تر زره باید زیمبابوې ته جواب ورکړي، او بله میاشت کې که خیر دغه 15 شل اوریزې لوبې ترسره شي. دې نه علاوه به زه تاسو ته د سریلانکا او د افغانستان چې کومې لوبې ولې افغانستان چې ویلي دي، دا موږ ناوخته کړي دي. هغه ای ټیم لوبې دي، اصل کې هغه ملي ټیم لوبې نه، ولې ای ټیم سره دوی 15 اوریزې 3 شل اوریزې همدغه ټیسټ لوبې هم ولې، خو همدغه وایرس په وجه باندې دوی هغه ماتله کړې. خو اوس که موږ وګورو ډېر ښه وخت د دوی سره سریلانکا سره، هلته بیخي حالت ښه دی. هلته که موږ وګورو 2000 ټوټل مریضان دي سریلانکا کې، نو ښه لوبې کولی شي هر چا ته. هغوی وایي چې راشي موږ سره لوبې وکړي. هندوستان ته ویلي ول هندوستان بیا ورسره مخکې خو یې منلې وه، خو اوس هغه تېره ورځ هندوستان جواب ورکړو چې موږ نه شو کولی چې تاسو سره لوبې ترسره کړو. چېرته سریلانکا سره دوی خبره وکړي، نو هغوی سل په سلو کې ورته وایي چې راشي موږ سره لوبې ترسره کړي. او بل خواته همدغه موقع ده، ځکه نور ټیمونه هغوی سیریزونه هم نه لري، او افغانستان کرکټ بورډ، یعنې که موږ وګورو غواړي هغوی سره خبرې کولی شي، افغانستان ته شل اوریزې لوبې نور هم برابرولی شي.